بسم الله الرحمن الرحیم گران و تنوال و محترم امروز روز همدردی تمام افغانها با ملت افغان و بالخصوص با زنان و دختران افغان است نن در افغانستان ولس او خاصه تن خسو او من جنو سره خپل کوخوږي اېلونو تاود سره شریکو نن د افوانانو اسلامي حقوق سلب شوی دي خسه د ټولنې او قرآني غړيده چنين درېد ژوند حق اخستل شوې دي په ټول اسلامي شريعت کې پنځه حقونه منل شوي دي د ژوند حق د عقل حق د ټولنی حق د مالکیت حق او د دین حق کې لري د موضوع د ته اسلام مبين دین د دي مساوات و دید د دي مشارکت دین د یو دي والیت دین د ا مک په دین کې استبداد زاین لري او هر څوک چې هڅه سره استبداد کوي په حقیقت کې اسلامي حقوق ترپخولاندي دي, دي. ظاهرا مسله په دې ته چې آیا مکتبونو او پانتونو کې پخلیو میرمنې ګډون وکړي اصلي مسله په دې کې ده چې څوک د سنت د حق ورکړي چې له ټولنه حقوق واخلی او دا برتې پستی پاتندسي اسلام د انسانانو لپاره او ټول بشریات لپاره د رحمت دین ده په اسلام کې لکه کاتولیک بارخې د ایساویت کې چې پاپلري او ټول هغه ته د تقلید مرجع ده داسمه داس مقام موجود ده هر مسلمان حق لري چې خدای جل شانه او ته خپل زریور اسی او د خپل تسلمي چې د اسلام اصلي معنا ده سړک شزو قنا البوي مديني ک او ماکی مکرامه کې خوانډيو دبدات دی ساساني امپراتوري تقلید منستره محاورو صدر د اسلام مېرمنه تو ګوري لملا انسان چې اسلام ته مشرفه شولې بيبي خديجه او بيبي خديجه خپل د وخت له لوی ترینو تاجرانو نه یوازې په عربستان کې بلکې په نړی تو عالم ممنه بيبي عائشه یو درمه برخه د صحیح بخاري احاديث له بيبي عائشه ننتقالوسي او د ټولو ته معلومه ده چې بيبي عائشه لوې ترينه مفسره و عالمه و او پاینال کتبيبه بی بی سلمہ ا امه سلمہ هغه مېرمنه چې د احدیبه په سول کې سترولو لولو باو او وخت چې اکثریت مشورات جنگ ورکوله د ستره مسلمانه مېرمنه حضرت محمد صلی الله علیه وسلم ته د سولې مشوره ورکړه او دا لوی ترين فتنه چې مکه په نیولو باندې برخه خاتمه شوله اونجر سول آیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم ندی ویلي چې د جنت لارې د مور پر ځایات کده آیا پک بکې کابه شریفکه له ټول اسلام مینالین میرمنیا وخسه په اینسمن کې ګټونکې او په احرام کې ندی ایا حق فریضه یا واجب به خلوباندي اینس اور څه وي یا په انسانونو باندې یا په مسلمانانو باندې ضرورت सदा په تنو واسه سي چې اخر شي اخر حقوق پکابیک چریفقیک رواطي او فارسي دي په کابل او قندهار کې رواطي خبره دلته ده چې څوک دا تعبير نه کوي او به کوم اساس بوند دا ځکه کم bait معلومه سي چې اکثره دي برتانوي هند علما په هغه وخت کې د ټینګ درې څو نیو او د اسلام دین خوانديو ساته چې لباته مرغنه دوی اکثره کتابو ته او مراد یې ته لاسرسینه درلود او هغه مدارس تبنيسنه ابراهیم بیرونی ابن هایتم چې فزیک له Illustrلوده نو ټول علما یې ایجاد کړن هغه ا استعماری اروپایی سیاستونه لمنځوي و نند مدرسه کلمه محدودات پات سيوي او په دې باندې زوان نابرابري کی او ضرورت ته مو برته ا پاسا صد باندې او په دورت اثرت محمد صلى الله عليه وسلم اصحاب او د دوی دی تابعون په دورو باندې په جدي توګه فکرکو ابزانه آشناکو اسلام پیشنتنه مکتا اساسید لباتین مرخنه نن لا افوانی خسن د سیاسي ابزار پتوګه کټاخصتل کیږي خارجون راغلي تمام ورزغګی سنن باید دویتا حقق ورکه ورکه سي ته اسلام کې خوندي او دلته نور سرزوریکی صدا ایتاس کارنده ای دوی کارنده اmai مو کارده ده هر افغان وسیله ده هر افغان موجوده او د افغان ملت د نورو ملت ټولمنده امه غرهقم چې په سیاسي دریست یا په اقتصادي دریست کې خپل ازادي غولو په فکری دریست کې وګیاوډیر لوار اوس پېچلې تاریخ لري امام ابو انفا امام ابو یوسف امام شیبانی امام مسلم امام بخاری حتی امام مالک اکثره ته معلوم نه ده لدی لدی خوري او مرکزی اسنه پیدا شوی دی هي موږ برخه د اسلامي پټماتون کې او چاته ده او ټول دی ورته لبات مرخنه نن ايدي دي پره چې دا موضوع سياسي حسابي اصلي موضوع پات دي او اصلي موضوع څه ده د افغانستان ملت لبات مرخنه هارورز یو تدریجي marked plore روان دي دا اساسي موضوع ده او موږ په ټول لاس یو بل ته ورکو چې دي مخني ويو او ورته د ځوان هلې پدې سالوانی او لس او وهات کې پیدا کو او ټول افوانن چې یو بل سره خوندې ورونه او یو بل سره برابر دي باید په یو صف کې ودرېږي. آلتي او ته چې په اساسي ترين انساني او اسلامي حق د ځوان حق ته تمرکز وشي او پدې طریقې ایلا می داده بیاراتون که کال که کال دی غمیز نی کال دی خواخوگی نی کال دی دی مو برتا پیدا کردی او پا گره او پا یو موتی لاز خواندی او رونا مخپا مخکی امروز اساسی ترین حقوق اسلامی مردم افغانستان بدبختانه سلب شدند زن عضو جامعه انسانی و خانواده است که امروز حق زندگی آنان سلب شده است پنج حق اساسی همیشه در شریعت اسلامی مورد اجماع بوده حق زندگی حق عقل حق اجتماع حق مالکیت و حق دین استبداد در دین مبین اسلام جایی ندارد و هر برخورده که امروز با زنان افغانستان صورت میگیره نمونه استبداد است ظاهرا تمرکز و توجه و مسائل تعلیم و تحصیل است اما ریشه اساسی مطلب دیدگاه استبدادی است که موجب سلب حق و حقوق اساسی پنجگانه فوق می شود اسلام دین رحمت برای عالمیان است در اسلام مانند مذهب کاتولیک کلیسا و پوپ وجود ندارد زن ستیزی میراث مدینه نبوی نه بلکه تقلیم از استبداد روم شرقی و امپراتوری ساسانی است در مدینه منوره و در مکه معظمه قصرهای مجهز و هزارها برده و غلام زن غلام مرد و کنیز زن وجود نداشت مساوات و مشارکت در حقوق بود در اسلام افتخار بزرگ است که تاجر زن که نمونی بزرگش حضرت خدیجه رضی الله سروتمندترین زنای دنیای وقت خود علمای زن خاصتا بی بی آیشه که یک بر سه بخش حدیث صحه در صحیح بخاری از ایشان نقل قول شده بهترین مشاور صلح که بی بی سلامه ام سلامه است باز هم از بی بی حضرت محمد صلی الله علیه و آله و پیغمبر اسلام نفرمودن که راه جنت از راه رضایت مادر است چرا در کعبه شریف مرد از تمام اکناف اسلام با هم فرض حج ادا میکنند آیا چیزی که در کعبه رواز در کابل و قندار نارواز ضرورت واضح است که حقوق زنان که اصل اساسی تشکیل خانواده است و اساس تمام حقوق و وجایب انسانی ما به اساس اعترام متقابل زن و مرد که در آیات قرآنی به وضاحت تشریح شده صورت بگیره و امروز خانواده افغان معرض خطر است و بدبختانه حالت طفل نوزاد دختر افغان از نگاه محرومیت شا... شاید زیادتر به دوره جهالت نزدیک باشه تا هر دوره دیگه. این ضرورت به تعمق داره. و این موضوع باید م... موضوع بنیادی ملی افغانها و مسلمان است باید مسئله فوتبال و مجادله بین خارجا و افغانا نباشه. موضوع عمده ملی ما است که آیا افغانستان به سوی مرگ تدریجی روان است آیا امید روز به روز کمتر میشه آیا ناامیدی روز به روز زیادتر میشه آیا مسئولیت پذیری روز به روز در مقابل فاجعه افغانی کمتر میشه این موضوع تمام تمام ها تعلق داره و هر افغان و باید مسئولیت خوده ادا کنه و خاصتا آنهای که از تشدد کار میگیرن که مانی حقوق شون امیدوار استم که روی اساسی ترین حق انسانی و اسلامی که زندگیست تمرکز شوه و زنای افغان که همیشه افتخار آفرین بودن همیشه با مملکت عزت آوردن افتخار آوردن و افتشان در تمام دنیا شوره آفاق بوده مورد احترام قرار بگیرند که حقوق اسلامی و انانی افغانی ایجاب میکنه